عدم تشدد په فلسفه را سره لاړ شه. د عدم تشدد په فلسفه را سره لاړ شه. راځه د باچا خان په نظریه را سره لاړ شه. د کرکې او نفرت په جنګ کې دواړو له تاوان دی. د امن او د مینې په ټپه را سره لاړ شه. بسم الله الرحمن الرحیم. د مشرانو نه مخکې د دغې ملګرو دا کم چې موږ ته مخامخ ناست دي، د دې ډېره زیاته مننه کوم چې په پردي ښار کې مزدوري کوي او دغه شپې روڼه یې سار د بانک نه مخکې دغه خلک پاڅي. د سار غم ورسره نشته، د خپل روزګار غم ورسره نشته، خو یو د باچا خان بابا په نوم باندې ناست دي، راټول شوي دي او موږ اوري، موږ برداشت کوي. بیا د دغې مشرانو مننه کوم چې د پاکستان نه راله دې خلکو ته مخامخ شو. بابک صاحب راته وختي وویل چې یاره ته ډېرې خبرې نه کوې، نو خبرې ماله ډېرې راځي نه، خو دومره به درته ووایم چې صحیح مسلماني صحیح باچا خاني ده او صحیح باچا خاني صحیح مسلماني ده. الله دې وکړي چې موږ ټول صحیح مسلمانان شو، صحیح باچا خانیان شو. نو خبرې به راته هغه وکړي. بابک صاحب پاتې دی، زما په خیال نور څوک نشته. څو شعرونه به راته مات ګوډ وایم، د ما نه مخکې سجاد ډېر ښه شعرونه وي. زما په خیال زما شعرونه به دومره چک وانه شي، خو کوشش کوم چې شعرونه درته ووایم. ما نه هم هیر شو یار. نه شعرونه یو څو به باچا خان باندې وایم، بیا راته خپله مرضي کوم، بیا تاسو ته شعرونه وایم. ټول پښتانه دې مني، لوی او واړه دې مني، بابا نو نه یې منم، بابا چې نه دې مني. ټول پښتانه دې مني، لوی او واړه دې مني، بابا نو نه یې منم، بابا چې نه دې مني. لاچي لونګ سړی وې ته یو ملنګ سړی وې، ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې. لاچي لونګ سړی وې ته یو ملنګ سړی وې، ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې. زما نظر دې مني، زما باڼه دې مني، بابا نو نه یې منم، بابا چې نه دې مني. دوی پرشتې غوندې انسان ته هم کافر ویلی، دوی پرشتې غوندې انسان ته هم کافر ویلی. مړه دې خلکو باچا خان ته هم کافر ویلی. او زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم، زه یې په لار یم جومازان ته هم کافر ویلی. زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم، زه یې په لار یم جومازان ته هم کافر ویلی. یو منصور د ان الحق نارې په دار وخېږه او دی بل منصور خلا جانان ته هم کافر ویلی. چې ته وې نه و، خو چې ته لاړې په شړق باران شو، بس ما په هغه شپه باران ته هم کافر ویلی. راځه دا خلک په جیبونو کې فتوې ګرځوي، راځه دې خلکو منیر جان ته هم کافر ویلی. راځه دا خلک په جیبونو کې فتوې ګرځوي، راځه دې خلکو باچا خان ته هم کافر ویلی. زه د خپل زړه منمه، زه د هیڅ چا نه منم. زه د خپل زړه منم، زه د هیڅ چا نه منم، ته باچا خان نه منې، زه جو زه تا نه منم. زه د خپل زړه منم، زه د هیڅ چا نه منم، ته باچا خان نه منې، زه جو زه تا نه منم. که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم، که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم. که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم، که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم. که مولا ما ته غوږ شو زه به مولا ته غوږ شم، چې مولا ما نه اوري زه دا مولا نه منم. باچا صاحب نظم درته وایم چې ترنم درته کوم، خو یو زوړ نظم درته وایم نو که یاد شو راته. په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم، په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم، خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم. په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم، خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم. سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم، زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي،
خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه اشنا ووایه رښتیا رښتیا ووایه او ښه برمله ووایه خان ته دې بیا ووایه منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شان کېږي یو زوړ غزل درته په ترنم کې ویم او بیا به بس کوم بابک صاحب به واورو او شعرونه مړه هر کله ویلی شو یا د خنجر خنجر باڼو سره به څکې و د دوی تورو او نیزو سره به څکې د خنجر خنجر باڼو سره به څکې د دې تورو او نیزو سره به څکې او د تیارې غلطه به شپه سړی شوګیر کړې د تیارې غلطه به شپه سړی شوګیر کړې د رڼا ورځې د غلو سره به څکې د دې تورو او نیزو سره به څکې او چې سړی وي په خبره باندې پوه شي چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څکې د دې تورو او نیزو سره به څکې او د پردو ژبو ډیګرانې در سره دی د پردو ژبو ډیګرانې در سره دی خو پښتونه د پښتو سره به څکې د دې تورو او نیزو سره به څکې یا د بونیر د غنم رنګو سره کېږي د بونیر د غنم رنګو سره کېږي د بونیر د لیونو سره به څکې د دې تورو او نیزو سره به څکې یو بونیری دی چوټ لیونی دی یو بونیری دی چوټ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی په قد چینار دی په رنګ لږ خوار دی اوس یې خاني ده اوس یې ځواني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغه یې په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري او سندرې وایي ډېره مننه